بسم الله الرحمن الرحیم په تیر درس کې مونږ په ماوس باندې او سره په فایل هیستوري باندې خبرې کړې وې. نن په کنټرول پنل کې په بل مهم آپشن باندې چې په نوم د میل یادېږي او کیبورډ په دې خبرې کوو. راځم کنټرول پنل خلاصوم. ماوس او فایل هیستوري باندې مونږ خبرې کړې وې فونټ د شان باندې. میل څه دپاره استعمال یې ګوره لیکلی میل او منځ کې لیکلی مایکروسافټ آوټلوک. میل خط ته وایي ته که چاته خط لیږي که نه نو دا خط چې مونږ لیږو خط پاکټ دې ته میل ویل کیږي. بیا یو ایمیل دی. ایمیل څه معنی ورکوي؟ الکترانیک میل یعنی برقی خط لیږل. صحیح ده. نو که چیرې ته غواړې چې خپل ایمیل که هغه رسمي اوسي که غیر رسمي اوسي دې کمپیوټر کې تنظیم کې البته آوټلوک پروګرام کې. آوټلوک یو پروګرام دی چې هغه د ایمیل کمیونیکیشن لپاره استعمالیږي. رسمي اداراتو کې مثلا وزارت خارجي ته که تاسو لاړ شئ، وزارت داخلي ته که لاړ شئ، وزارت مالیه ته، هغوی چې کله داخلي او خارجي ارتباطات نیسي په د ایمیل د طریقې نه نیسي. داسې نه کوي چې مثلا شخصي خپل جیمیل خلاص کړي او د هغه نه ایمیل ولیږي. نه، اجازه ورته نشته ده د دفتر ایمیل نه. د مثال په طور باندې دلته ګوره د رئیس صاحب نه مخکې بل رئیس و ټولو چې دی هماغه یو ایمیل ادرس و سی ای او په نامه باندې ما ایمیل جوړ کړو هغه استعمالوله. هغه نه بعد بل رئیس راغی. اوس چې دی رئیس صاحب هم هغه نه استعمالوي. د دې خوالی چی دی؟ خوالی دا دی اوس رئیس صاحب که وغواړي چې معلوم کړي چې تیر کال کې کم اداراتو سره ارتباط نیول شوی دی، هغې کم جوابونه ورکړي، همدغه ایمیل له طریق نه دا ټول معلومات پیدا کولی شي. که چیرې دا شخصي ایمیل وای نو مونږ به دا معلومات نشو پیدا کولی. هغه چې خپل شخصي ایمیل استعمالوله خبره خلاصه وه، دی بل سره هم خبره خلاصه وه، مونږ نه پوهېدلو چې د چا سره ارتباط نیولی، چا سره خبرې کړي، کوم موضوعات سره رسېدلي. نو په دې خاطر تاسو هم کوشش وکړئ چې که چیرې رسمي اداراتو کې کله د ارتباط په خاطر باندې ایمیل استعمالوي شخصي ایمیل مه استعمالوي، رسمي ایمیل. اوس که چیرې ته وغواړې دغه شخصي ایمیل یا رسمي ایمیل په آوټلوک کې تنظیم کړي. دا ولې مونږ تنظیموو په آوټلوک پروګرام کې؟ ګورئ تاسو ټول زیاتره جیمیل لرئ که نه، جیمیل ایمیل ادرس. هغه چې دی جیمیل ادرس چې دی دا فری دی، مفت دی، رایگان دی. رسمي چې دی هغه رایگان نه، تاسو به پیسې ورکوئ. اوس مثلا مونږه ویبسایټ دی په نوم د انټرکانټینینټل کابل ډاټ کام، دا یو ډومین دی، دا وزارت مخابرات مونږ اغستی دی. وزارت مخابرات مخکې چې دی یو شخصي کمپنۍ سره و، اوس وزارت مخابرات هم نه دغه څه وبکي، بل شخصي کمپنۍ نه هم اغستی. ځکه وزارت مخابرات کم ډومینونه خرڅوي، ډاټ کام خرڅوي، ډاټ اے ایف خرڅوي، ډاټ ګاف ډاټ اے ایف خرڅوي. دا بعضې ویبسایټونه اخر کې نه ډاټ ګاف ډاټ اے ایف راځي که نه، دا ټول دولتي ویبسایټونه دي. نو رسمي ایمیل ادرس چې کله مونږ استعمال کړو یا شخصي استعمال کړو هغه کې زمونږ دغه ایمیل لیږل دا شیان د آپشنې محدودي. که چیرې ته غواړې چې ستا لاس خلاص اوسي، هر رقم کارونه وشي کولی په ایمیل باندې، کوشش وکړي خپل شخصي ایمیل ادرس آوټلوک پروګرام کې واچوي. آوټلوک پروګرام دا د مایکروسافټ کمپنۍ پروګرام دی د ایمیل کمیونیکیشن دپاره استعمالیږي. دی کې ستاسو لاس خلاص یې، هر کار چې وغواړئ د ایمیل مربوط تاسو کولی شي. نو ځکه خلک شخصي او رسمي ایمیلونه په آوټلوک کې تنظیموي او دغه څخه استفاده کوي. نو اوس نن همدې باندې مونږ خبرې کوو چې ستا رسمي ایمیل اوسي یا شخصي ایمیل اوسي څنګه کولی شي آوټلوک پروګرام کې تنظیم کړي. دا ګورئ آوټلوک پروګرام تاسو چیرته پیدا کولی شي. کله چې تاسو راشي سټارټ نه دا آل پروګرام دی، دلته راځئ وګورئ تاسو آوټلوک او آوټلوک په څه شروع شوی دی؟ په او باندې. دلته وګورئ او بخش ته چې راغلی ګوره دا او بخش دی. دلته آوټلوک پروګرام مونږ سره شته چې په دې کلیک وکړئ تاسو آوټلوک پروګرام خلاصیږي. دې پروګرام کې ډېرې قصې دي، دا تاسو بیا په وخت باندې انشاءالله وایئ چې کله ورسېدلی ورته. اوس وګورئ دا یو ایمیل دی ماته راغلی دی د وزارت مخابرات خواته نه، د افغان ټلیکام خواته نه. او دې ایمیل کې ماته د کم میاشتې د ډسمبر میاشتې د انټرنیټ مصرف را لېږلی چې ستاسو د ډسمبر میاشتې د انټرنیټ مصرف دونه دی، دا انوایس ته تاسو دا پیسې تحویل کړئ مونږ ته. رسمي کارونو دپاره ټول خلک د رسمي ایمیل ادرس څخه استفاده کوي. دلته وګورئ دا دغه کس ایمیل ادرس دی کیو لکنوال اټ افغان ټلیکام ډاټ ایف. دا یو بل ډومین دی، زمونږ ډومین چې دی بیا ډاټ کام دی. نو دغه پروګرام چې دی دغه پروګرام د آوټلوک په نامه باندې یادیږي. دی کې اوس ما خپل د دفتر رسمي ایمیل تنظیم کړی ګوره آی ټی اټ انټر کانټینینټل کابل ډاټ کام دا ایمیل ادرس دی. نو اوس که ته غواړې چې همداسې یو بل ایمیل ادرس تنظیم کړي یا شخصي تنظیم کړي دا د کم ځینه کېږي را به شي دلته
ملدی زم کول شنو تر طریقیم شته خو دا چون زم درس تراغه مخامخ من پدی باندې خبرې کو دا تاسو درس نه دی زکه تاسو به ډیر درس ول ولې ترسو دی اپشن باندې پوښی چې څنګه خپل رسمي غیر رسمي ایمیل تنظیم خو زه تا کار کوم بیا کی زدم کی زدا کنه دون زیات تشویش مکوي ورته رازم مل ته چراغ لمه اول ګورم کچیر تاسو وغواړئ دا اپشن من سره خلاص شو کچیر تاسو وغواړئ معلوم کړئ چې کم ایمیل ادرسونه فعلاً تنظیم دی آؤٹلک پروگرام کې ګورئ ایمیل اکاؤنٹ ایمیل اکاؤنٹ سره زه وګورئ دلته ماته وایي فعلاً ستا کمپیوټر کې یو ایمیل د په نوم د IT@intercontinentalkabul.com دا تنظیم شوی دی او دې نه ته استفاده کوي مخکې مې تاسو ته دا وښوده کن دا آؤٹلک پروګرام ته راځئ دغلته چې وایي تاسو ته مې ویل دا وګورئ IT@intercontinentalkabul.com دا تنظیم دی په همدې شکل که چیرې ته وغواړې بل ایمیل تنظیم کې بل ایمیل تنظیم کې ایمیل ته راځئ ایمیل ته راځئ دلته چې راغلی ګوره دا شته دی کولی شي نیو ته راشئ نیو ته راشئ ایمیل څه کوي تنظیم یې کوي پکې صحیح ده رسمي ایمیل اوسي که غیر رسمي ایمیل اوسي فرق نه کوي نو زه څه چل کوم نو زه راځم دلته زمونږ د مدیریت تفتیش داخلي یو ایمیل ادرس دی رسمي ایمیل ادرس دی هغه تنظیموم خپل آؤټلک پروګرام کې البته دغه مسول کس په اجازه باندې نو څه چل کوم راځم دلته نیو ته راځم نیو ته چې راغلی دلته به دا آپشن نه انتخابوي ایمیل اکاؤنٹ منولی سیټ اپ اور اډیشنل سروس سرور ټایپس دا به انتخاب کوي دا هم چې کله انتخاب کړي نیکسٹ به انتخاب کړي دلته دلته به څه انتخابوي پاپ اور آی ماپ دا به انتخابوي دا هم چې انتخاب کو نیکسٹ به راشي نیکسٹ چې کلک کړه دلته تاسو نه پوښتنه کوي دا ایمیل چې تنظیم ہے نو د کس نوم چې زه ورته لیکم چې خالد نوم دی ایمیل ادرس څه دی ایمیل ادرس ما ته معلومه شته انټرنل ډاٹ آڈیٹ اٹ انٹر کانٹینینٹل کابل ډاٹ کام دا ایمیل ادرس سپیلنګ ته ډیر متوجه اوسئ چې سپیلنګ کې یو حرف د نشتبا شو کار نه کوي انٹرنل صحیح ده بالکل نقطہ آڈیٹ صحیح ده بالکل صحیح ده اٹ انٹر کانٹینینٹل کابل ڈاٹ کام دا صحیح ده دیزی کی بتا سو چھ اخلے اکاؤنٹ ٹائپ کی با آئی مپ اخلے پاپ تھری سے دوپہر استعمال ہے آئی مپ سے دوپہر استعمال ہے دے پبارہ کی ماں ویڈیو جڑا کڑے انٹرنیٹ کشتہ کم دوستان چواڑے دے پبارہ کی مکمل معلومات ترلا سے کہ یوٹیوب تلاڈ سے دے پبارہ کی ماں درس ور کڑے دے دیزی کی ز هر ایمیل چې رسمي ایمیل چې تنظیم ہے غیر رسمي ایمیل تنظیم ہے هغه یو انکمنگ میل سرور لري یو آؤٹ گوئنگ میل سرور لري دا تاسو د آئی ٹی نه پښتنه کوئ آئی ٹی تاسو ته درکوي صحیح شو بل ځکه تا تاسو پیدا کولی نشئ اوس چون زه خپل آئی ٹی ماته معلومات شته دی زه لازم لیکم چې میل ڈاٹ انٹر کانٹینینٹل کابل ڈاٹ کام دا نو ته لیکم همدغه کاپی کوم کاپی لاندې دلته پیسټ کوم انکمنگ میل سرور کې او آؤٹ گوئنگ میل سرور دواړو کې دا تنظیموم دین لاندې ګوره هغه ایمیل ادرس چې دلته مالک لوغه خپل دلته راځي کچیر رانغه تاسو کولی شئ هغه دلته ولیکئ هغه نو تاسو د ایمیل ادرس پاسورډ پښتنه کوي درنه فرق نه کوي ایمیل کې یو چې متوجه وسئ چې ایمیل که تاسو په غټو حروفو تنظیموئ که په وړو حروفو تنظیموئ فرق نه کوي بس هماغه شی دا چې دی کیس سینسیټیو نه دی یعنی په دې معنی که چیرې تا ایمیل په غټ حرف جوړ کړی په وړو لیکي مشکل نه لري او که په وړو لیکلې غټو لیکي فرق نه کوي هیڅ مشکل نه لري پاسورډ سره اعظم پاسورډ دی IA8123321 دا یې پاسورډ دی مطمئن ښه د هغه نه وروسته راځم چیرته مور سیټنګ ته دلته راځم دلته چې راغلم آؤټ ګوئنګ سرور ته ځم دغه آپشن فالو کوم او سره راځم اډوانس ته اډوانس ته راځم دلته دا د انکمنگ میل سرور او آؤٹ گوئنگ سرور چې دی د دې پورټ نمبر لیکم دا پورټ نمبر تاسو ارزی کې نشي پیدا کول دا تاسو ته آئی ٹی درکئ اوس ما ته معلومات شته چې د انکمنگ سرور پورټ نمبر 133 البته د نن ایس ایس ایل دپاره او آؤٹ گوئنگ سرور چې دی 1500 دی دا چې له خیر آئی ٹی کې کله کار شروع کړو بیا پوهیږي خپله دا هم حفظ کیږي صحیح ده اوکے ام کلک کداغه نروستر اعظم نیکس باندې کلک کوم کچې پاسورډ صحیح مخ کی زیدا ایمیل زما آؤٹلک کی تنظیمی کی کو صحیح نه میسج رات راکې ګور اوس دا غزینه د آؤٹلک پروگرام زمونږ غا سرور سره ارتباط نیسی ګور ارتباط نیسی ګور شي دا جوړ لیکنه یو خو تکمیل شو اوکے شو ټک مارک شو صحیح ده سینڈ ٹیسٹ ایمیل میسج اوس ګوري دا ایمیل را لګی چې دام صحیح ده کنه دی
نو زمونږه ټیسټینګ وشو، ایمیل هم پاسورډ هم صحیح و، ایمیل هم صحیح و. دغه ایمیل ادرس چې دی په آوټلوک پروګرام کې څه شو، تنظیم شو. کلوز باندې مې کلک، فینش مې کلک، ګوره هلته ماته وایي یو آر آل سیټ، یو هاف آل د انفارمیشن وی نیډ ټو سیټ اپ یور اکاؤنټ. دغه نه وروسته فقط فینش باندې کلک کړه، آوټلوک پروګرام به مونږ ته خلاص شي. ګورې دلته ما سره یو بل ایمیل ادرس هم چی شو، آرټ شو، په نوم د چی شي، په نوم د انټرنل آډیټ نقطه آډیټ اټ انټر کانٹینینټل کابل ډاٹ کام. اوس چې زه کله آؤٹلک پروګرام خلاصوم، دا کلوز کړم، آؤٹلک پروګرام ته راځم، دلته ما سره یو بل ایمیل هم تنظیم شوی، مخکې آی ټی په نامه باندې وو. خو که دې کې تاسو یو حرف غلط کړئ، دا نه تنظیمېږي. داسې نه دی چې دا اوس ما تیز تیز وکړو، تاسو وایئ چې زه دا همداسې آسانه دی، نه. دا شیان به تاسو یادوئ، دا انکمنګ میل سرور، آؤٹ ګوئنګ میل سرور، انکمنګ سرور پورټ نمبر، آؤٹ ګوئنګ سرور پورټ نمبر، دا به یادوي. اوس که ته غواړې چې پوه شي په دې ته چا ایمیل را لېږلی که نه را لېږلی، زه راځم په دغه باندې کلک کوم، په دې هم چې کلک انباکس ته راځم، ګورم چې قاری صاحب خالد ته چا ایمیل را لېږلی دی که نه را لېږلی. اوس ماته وایي اوس پورې تا سره اټس وی ډونټ ډیډنټ فاین اني تھنګ ټو شو هیر، اټس ایمیل نشته. زه څه کوم، خپل موبایل نه یو ټیسټ ایمیل کوم دته چې دا ایمیل راځي ورته که نه راځي. ګورې زه راځم خپل شخصي ایمیل نه دته یو ایمیل کوم، نو چې تاسو مطمئنه شئ چې دا کار یې وکړو که ونه کړو. که غواړئ چې تاسو ته معلومات وشي، ګوره یو ایمیل راغی، دا ټیسټ ایمیل راغی آؤټلوک خو ته نه، همدې هغه ته انټرنل آډیټ ته. کېدای شي نور ایمیلونه موسي مخکې چون راغلی نه، ما ویل نشته پکې. نو ګوره دا ایمیل راغی، زه څه کوم، دې ته یو بل ایمیل کوم، خپل د ایمیل نه راځم لیکم چې چا ته ایمیل کې ورته چې انټرنل آډیټ نقطه آډیټ at intercontinentalcobble.com intercontinentalcobble.com. کور یو بل ایمیل هم راغی، د مایکروسافټ سی پنل ایمیل راغلی. دا ایمیلونه همیشه چې کله نوی ایمیل جوړی هغه ته راځي. دا مې هم سیټ کو، انټرنل آډیټ ایٹ intercontinentalcobble.com. زه څه کوم، فقط سبجیکټ کې لیکم سلام، او لاندې لیکم ټیسټنګ، اے دا سینڈ کوم، ګورم چې ته راځي که نه راځي. سینڈ باندې مې کلک کړو، اوس ګورې دلته سینڈ شو، ماته ویلې ایمیل ولېږل شو. تاسو اوس وګورئ چې دلته ایمیل راځي زما که نه راځي. راغی، همدا دی که نه؟ نه، دا پخوانی دی، دا د لسمې میاشتې یوویشتم تاریخ 2021 باندې ما لېږلی، دا ایمیل پخوانی دی. ګوره اوس هم لګیا دی سینکرونایزنګ. سینکرونایزنګ څه کار کوي؟ سرور نه ایمیلونه دلته اپډیټ کوي، ماته راوړي. او هغه کې مونږ سره یو آپشن هم و سینکرونایز، ما تاسو ته ویل چې څه کار کوي. اوس ګوره هغه ایمیل هم راځي، دلته به لږ ذرا انتظار وباسي. ګوره دا ایمیلونه روان دي، دا ایمیل نه ما په کم میاشت کې 2021 کې تکړه اوس دا دې راغی. نو په همدې شکل تاسو کولی شئ نور ایمیلونه هم دلته څه کوي، تنظیم یې کوي. ښه، تر څو چې هغه ایمیل راځي موږ به نور درس ووایو. بل دلته چې کله تاسو میل ته راغلی، میل کې یو خدا شي دي تاسو ایمیل تنظیمولی شئ، صحیح ده؟ که چیرې اوس مثال په طور باندې ته غواړې چې دغه بل آی ټي ایمیل ختم کړي، او دا ایمیل په دې کمپیوټر کې استعمال کړي، دا کمپیوټر خو د دفتر د دولت مال دی، نن ما سره دې سبا بل چاته ورکوي. هسې د ادارې نه لاړم، قاري صاحب خالد سره کمپیوټر نه و، ده ویل چې ورور دا کمپیوټر ماته راکړه. نو اوس دی غواړي زما ایمیل ختم کړي، خپل ایمیل پکې پرېږدي. څه چل کوي؟ اول راځي د خپل ایمیل باندې کلک کوي، دغه باندې دا وایي سیټ از ډیفالټ، دا د ډیفالټ ایمیل شي. او بل بیا راځي دی باندې څه کوي، دا ایمیل ادرس دی، دا ریموو کوي، وایي دا آی ټي ختم کړه، دې کیسه خلاصه شوه. یس باندې کلک وکړه، کلوز کلک کړه، اوس وګورئ راځي دا کلوز کوي. دې آؤټلوک پروګرام کې آی ټي څه شو، آی ټي ختم شو، شته نشته دی لاړې. هغه چې که چیرې بل چاته دا کمپیوټر ورکول کیږي، کولی شي هغه خپل کم ایمیل ادرس تنظیم کړي، صحیح ده؟ نو په دې شکل تاسو کولی شئ مختلف ایمیل ادرسونه دلته تنظیم کړئ. بل موږ سره ډیټا فایل، نور آپشن یې ډېر دي خو هغه پسې نه ګرځو. ډیټا فایل څه کار کوي؟ هر ایمیل چې موږ تنظیموو دا هغه یو فایل جوړیږي، هغه فایل ستا کمپیوټر کې سیف کیږي. که چیرې دغه کمپیوټر کې زه ونډوز وکم، نو زه بیا مجبور یم چې د سر نه څه وکم، آؤټلوک تنظیم کړم، هغه ته ډیټا فایل جوړ کړم. که ته وایي چې نه دا تکلیف شیان زه نشم کولی، څه چلو که لاړ شه دغه ادرس ته وګوره، سی ډرایو کې یوزر کې صاحبزاده فولډر دی، هلته ایپس ډیټا په نوم فولډر، دلته لاړ شه، دلته ستا د ایمیل ادرس ډیټا فایل دی. بل کمپیوټر کې که چیرته غواړې د خپل ایمیل ادرس هغه کې دغه ډیټا فایل هلته کاپي کړه، خپل په سر باندې آؤټلوک پروګرام څه کوي، دا اخلي او مخکې چې تا ته خپل ایمیل خلاصوي.
او کولی شي تنظیم هم کړي چې دغه ډیټا فایل زما چیرته دی. بل همیشه چې تاسو آوټلوک پروګرام استعمالوئ هغه دپاره به یو پروفایل جوړوئ. مثلا زه فیسبوک کې ځان ته ایمیل ادرس جوړوم، اکاونټ جوړوم، زه باید پروفایل جوړ کړم، څوک یمه، نوم مې چیرې، شماره د ټلیفون مې چیرې، ادرس د فیلی دایمي، څومره تحصیلات لرم، دا ټول معلومات نه غواړي. آوټلوک کې هم تر څو چې ته پروفایل جوړ نه کړې ته نشې کولی ایمیل تنظیم کړي. ګور دلته یو پروفایل جوړ شوی دی، یو پروفایل دی آوټلوک په نامه. د مثال په تو پروفایل زه ولې استعمالوم، زما یو رسمي کاروبار دی، یو دینه بغیر شخصي کاروبار هم لرم. رسمي ایمیل ادرس لپاره یو پروفایل جوړومه، لیکم چې آفیشل ایمیل ادرس، او غیر رسمي ته لیکم پرسنل ایمیل ادرس. صحیح ده، نو دوه پروفایل ما جوړ، پروفایل دې لپاره استعمالیږي. نو دا ټول معلومات چې دي دا د څه مربوط کیږي؟ دا د آوټلوک مربوط کیږي. کوم سوال لري کولی شي سوال وکړي. او ګوره هغه زما ایمیل اوس راغی دلته، اوس راورسېد کوټ سنګي کې پله لاندې بند پاتې ولته. ګوره ما ته وایي چې د قاري صاحب ته ایمیل راغلی چې تا ته چا ایمیل لیږلی دی، هغه کس نوم دی محمد اسلام صاحبزاده، دا ایمیل ادرس دی، او سبجیکټ کې لیکلی سلام، او لاندې لیکلی ټیسټینګ ایمیل راغلی. دا که څوک غواړي ما ته جواب راکړي کولی شي ریپلای ولیکي، که غواړي دا ایمیل بل چا ته ولیږي فارورډ کولی شي. خو دا وروسته خبرې دي، بیا له خیره تاسو چې آوټلوک ته ورسېدېږي بیا هلته مونږ وایو. نو زه څه کوم، دغه ایمیل ادرس ختمومه، زه یې وروسته بیا ختم کوم، اوس نور نه ګرځو. نو دا د آوټلوک مربوطه خبرې. راځو هغه نه وروسته کیبورډ دی مونږ سره. کیبورډ کې دونه ډېرې خبرې نشته دي. دا کیبورډ چې مونږ استعمالو دا ګوري که دا ایکسټرنل کیبورډ اوسي که انټرنل کیبورډ اوسي. انټرنل څه ته ویل کیږي؟ انټرنل مانا بلټن. بلټن دا ستاسو لیپټاپونو کې نه ګورئ، یعنی د کمپنۍ خوځنه جوړ شوي، دا جوړ شوي، دا مونږ نشو ایستلی. صحیح ده، دا بیرون ته استعمالولی نه شو، که ویم باسي خو خرابې بل باچی ورته. بل ایکسټرنل دی بیرونی. ایکسټرنل څه مانا ورکوي؟ بیرونی، لکه ایزغلین والا کیبورډ چې د سب تاسو وصل کوئ. دواړه یو شي، د فرق نه کوي که دا اوسي او که هغه اوسي. دغه تنظیمات تاسو دی ځې نه کولی شي. کیبورډ ته برای شي، کیبورډ ته چې راغلی زه دا کنټرول پنل بندومه. اولی لیکلی سپیډ، زه ګورئ ورډ پروګرام خلاصوم، راغلم دلته ورډ پروګرام خلاص کړ، په دې خاطر چې صحیح تاسو پوه شئ په دې باندې. ورډ پروګرام مې خلاص کړ، دا لیکلو سایز مې لږ زیات کړ، ګوري اولین آپشن چې دلته مونږ سره دی لیکلی دی کراکټر. کراکټر ریپیټ، کراکټر څه ته ویل کیږي؟ حروف ته ویل کیږي. دا حروف چې ته لیکې، مثلا یو حرف باندې د ګوته کېښودله اے باندې، څومره وخت بعد بل حرف ولیکل شي؟ زر ولیکل شي بل حرف، کلیک دې وکړ پسې بل حرف زر ولیکل شي، وخت ونیسي. زه ورته وایم چې یاره ډېر زر دی بل حرف لیکل کیږي. خدا هغه کسان استعمالوي چې د هغه ټایپنګ ډېر قوي اوسي. اپلای کلیک کا، اوکے ګوره، اوس چې زه کله دغه اے باندې کلیک وکړه درو بل شروع کیږي ورسره، هیڅ شروع شو کنه. بعضې کسان لیکي آست والله، که آست ولیکه هغه چې څو اے لیک وخت دوه درې نورو سره کی بیا راشي دا پاکی بیا کی. نو که چیرې تاسو نوی یاستئ کمپیوټر سره کیبورډ ته برای شئ، دا به څه کوي؟ دا به لانګ انتخاب کوي، یعنی په دې معنی چې وروره که چیرې مانه کیبورډ باندې ګوته لګېدله، خیر ته لږ ډېر صبر او حوصله ولره، هغه نه بعد د بل حرف لیکل کیږي. اوس ګورئ زه راغلم، دا مې لانګ انتخاب کوم، اپلای، اوس زه کلیک کوم ګوره، ښه دا مې پاک، دا مې پاک، اے دلته اے باندې مې کلیک کړی، ګوره درېږي درېږي بیا راځي، ګورئ ښه سې ګورئ، کلیک مې وکړو درېږي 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 بیا لیکل کیږي. او هغه بل کې چې وو همدغه ثانیه باندې بیا شروع کېدله، ګوره شارټ مې انتخاب کا اپلای، اوس ورته وګورئ اے چې دا کلیک مې وکړو نور لیکلو سره شروع شو. نو که چیرې تاسو ټایپنګ هم تیز نه وي، دا به څه کوئ؟ لانګ به انتخابوئ. او که چیرې ټایپنګ هم تیز وي، دا به شارټ انتخابوئ. بل ورپسې لیکلی دی ریپیټ ریټ، فاسټ یا سلو وي. دا دې دپاره دی چې څومره انتظار وکړي بل حرف ولیکل شي، او دا دې دپاره دی چې لیکل دې تیز تیز وشي یا سلو سلو، یعنې د اول حرف نه وروسته لیکل چې زه کومه ورو ورو دې لیکل کیږي او که تیز تیز کیږي. دا خو دا و چې مطلب چې کله ته یو حرف لیکې دویم حرف زر ولیکل شي کنه. ګورئ ته زه دلته راغلم، دا مې سلو واغستو، اپلای مې کلیک، اوس وګورئ تاسو ته خپله معلومات کیږي دا زما هدف چیرې. ګوره زه لیکل کومه ډبلیو باندې مې کلیک کړی، ګوره دا حروف څنګه ورو ورو لیکل کیږي، ګوره اے ورو ورو وینې ورو ورو لیکل کیږي داسې.
هغه مخکې یو روپۍ منډه وهله ده تیز به تلله. اوس ورته چې لږ سره تیز شه ورور مونږ نه هم سپینګیری ته لږ تیز شه اپلای وکړې اوس ورته وګورئ هماغه لیکل کوم ډبلیو باندې مې کلیک کړی ګور منډې وهي داسې دا دې دپاره استعمالیږي چې ته لیکل عموماً تیز وشي که سلو وشي. نو تاسو که چیرې نوي یاستئ کیبورډ سره زیات بلد ناستئ دا به هم سلو کې او دا دواړه به سلو سلو انتخاب کې ورته چې ډېر لیکلی نه شي اوس ګور اوس ډېر ښایسته نورمال لیکل کوي خو کم دا ګورې ورو ورو ځي په دې پوه شوې که نه. دا دې دپاره دی چې یو حرف لیکي یو حرف نه وروسته دمه واخلم وانخلمه یو پهله چای وسکم که ونسکم که لانګ انتخاب کو دمه اخلي او که شارټ انتخاب کو دمه نه اخلي. او دا عموما د لیکلو دپاره دی چې لیکل کېږي تیز تیز وشي که سلو سلو وشي. دلته بیا مونږ ته ټیسټنګ دپاره که ګورې دلته ښي ګوره دا ټیسټنګ دپاره دی اول حرف چې زه لیکم ګوره اول حرف لیکم درېږي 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 بیا لیکل کېږي خو لیکل سلو سلو کېږي. زه ورته وایم چې نه ورور اول حرف نه وروسته لیکل تیز کوه کلیک مې وکړه نور لیکل وشو وکړه. بل دا چې دی دې ته کارسر وایي مونږ تاسو پرون ورځ هم وویل که نه دا پوینټر دی دا ماوس زه خوښوم او دا چې دی چې د لیکلو لوکیشن ماته کوي دې ته کارسر وایي دا کارسر د تیز تیز خوځېږي که سلو سلو ورته وایي تیل تیل خو دې نه مصرفېږي تیز تیز خوځېږي اوس تیز تیز خوځېږي ورته نه نه سلو سلو خوځېږي بس هسې یو ساتیری ده سلو سلو خوځېږي او تیز تیز دا دې دپاره استعمالېږي. او هارډویر چې دی د دغه کیبورډ په باره کې چې ستا کمپیوټر کې انسټال شوی دی دغه په باره کې معلومات راکړي سټنډرډ کیبورډ دی لوکیشن یې چیرته دی کار کوي که نه کوي. دلته لیکلی دی ډیوایس سټیټس دیس ډیوایس از ورکینګ پراپرلی که نور ډرایور یې ګوري پراپرټیز ته راځه پراپرټیز کې تا د ډرایور په باره کې معلومات راکړي خو ډرایور سره ستاسو کار نشته دی. نو دا مونږ سره څه شی میل آوټلوک کنفیګریشن او کیبورډ یو شی مې یاده وتو دا څه شی دا رسمی ایمیل ادرس چې څه رقم تنظیمیږي که چیرې تاسو خپل شخصي ایمیل ادرس وغواړئ دې کې تنظیم کوي دا څنګه کېږي دغه هم یاد کوي بیا هغه نه بعد او بیا به نور درس باس کړو. راځم ګوګل کروم خلاصوم زه ګوګل کروم مې خلاص کړ ګوګل کروم کې څه کومه لیکم چې ماته وروره جیمیل په کار دی جیمیل خلاص کړه ماته جیمیل خلاص کړه که ستاسو په یاد دي دا لږ مخکې چې ما مثلا هغه ایمیل ادرس تنظیم کړو په یاد یم که نه چې دا ایمیل مې وکړه قاري صاحب ته هماغه ایمیل ادرس زه غواړم څه وکړم دلته تنظیم کړم ته به اول خپل ایمیل ادرس ته داخلیږي که غواړې چې ایمیل د پاوټلوک پروګرام کې تنظیم کړي دا ځانته سیټنګ لري هلته نو تا ته وایي چې که چیرې دا ته غواړې پاوټلوک کې تنظیم کړي دغه دغه کارونه وکړه کم کارونه دي. اول زه راځم خپل ایمیل ادرس خلاصوم آی سیف زاده ایٹ جی میل ډاٹ کام په دې مې کلیک وکړم دا لږ زره کیسه یې غټه ده دا زه خپل ایمیل ته لاګن شوم ماته زما ایمیل خلاص شو نو دې کې بعضې ډېر مهم موضوعات دي چې تر څو تاسو هغه ونه کوي ستاسو ایمیل په آوټلوک پروګرام کې نه تنظیمیږي. اول خدا دی چې را به شي چیرته تاسو به دلته راشي سیټنګ ته به راشي چیرته مینیج یور ګوګل اکاونټ سیټنګ دې باندې به کلیک وکړئ دلته هم چې کلیک وکړو دلته یو آپشن دی دلته به راشي سیکیورټي ده چیرته به راشي سیکیورټي ده سیکیورټي ته چې راغلی دې ځ کې لاندې لاندې مونږ سره یو آپشن دی په نوم د ګوره لیس سیکیور اپ اکسس تا باید څه کوي دا باید آن کوي که چیرې دا آف اوسي که چیرې آف اوسي تاسو نشئ کولی او خپل شخصي ایمیل ادرس په آوټلوک پروګرام کې تنظیم کوي. دلته زه راځم څه کومه دې باندې مې کلیک کړه دا آن کومه دا مې آن کړه یوه خبره خدا شو ودګه چې دا آن شي وري دا دې آن شو یو کار دا مو کړه دنه بعد به راشي دلته د دې آوټل خپل ایمیل سیټنګ ده یو خدا دی دا د ګوګل اکاونټ سیټنګ یو د خپل جیمیل سیټنګ دلته به کلیک وکړئ ګوره سیټنګ راځي دلته به لاړ شي
سی آل سیٹنگس دی باندې بکلیک وکړئ. خیر دی ویډیو کې ریکارډ کیږي که اوس هم ذهن کې نه پاتې کیږي، ویډیو به پسته تکرار کوي ګوري. دلته چې راغلی زیاتره د آی ټی کسان دی کې مشکل لري، نشي کولی چې خپل ایمیل ادرس یا د دفتر ایمیل ادرس په آوټلوک پروګرام کې تنظیم کړي. او کار تاسو وکړه څومره اسانه، ټول 15 دقیقې وخت ونینو چې هغه ایمیل موږ تنظیم کړو، خو هغه کوډونه تاسو ته مهم دی چې هغه باید ستاسو په یاد وسي. انټرنیټ لږ زر ضعیفه دی، په دې خاطر باندې دا لږ داسې بیسوی کې دلته موږ ته لږ صبر وکړي، لوډی خلاصوي دغه ځای چې موږ انتخاب کړی دام ته خلاصوي. دا دې را خلاص شو. دلته به راشي موږ سره یو بخش دی په نوم د څه شي فارورډینګ ان پاپ آی ماپ، دا به انتخاب کړي. دام چې انتخاب کو وګورئ، که چیرې تاسو آی ماپ استعمالوئ، آی ماپ سیټنګ هغه آوټلوک کې موږ چې مخکې تنظیمات کول هلته یو پاپ و یو آی ماپ و، نو تاسو به انیبل آی ماپ واخلئ. که چیرې تاسو پاپ 3 استعمالوئ دا به انتخاب کړئ. زه ورته وایم چې نه آی ماپ غواړم، دا مې انتخاب کړو. دا چې د کله انتخاب کو دغه نه لاندې راشي ګوره، دلته کنفیګریشن انسټرکشن موږ ته وایي که چیرې تاسو غواړئ خپل دا ایمیل ادرس په آوټلوک کې تنظیم کړئ، دلته موږ تاسو لپاره یو هدایت لرو، دا وګورئ هغه نه بعد مخکې لاړ شي. زه ورته څه خبر ده وروره ویښی موږ ته، په دې مې کلیک وکړو. چې په دې مې کلیک وکړو دلته موږ ته معلومات راکوي. ګورئ دلته لیکلي دي که چیرې تاسو غواړئ چې پاپ 3 استعمال کړئ دا وګورئ، که چیرې تاسو آی ماپ استعمالوئ په دې باندې کلیک وکړئ. ګورئ نو موږ ته وایي که چیرې تاسو آی ماپ استعمالوئ دا کار به وکړي، دا کار خو موږ کړی دی. هغه نه وروسته ایس ایم ټی نور سیټنګ دی، ګوره دغه سرور سیټنګ موږ ته ډېر زیات مهم دی. دا به زده کوئ. ګوره آی ماپ دپاره ان کمنګ میل سرور کې به ته که چیرې ستا ایس ایس ایل اوسي دا کوډ نمبر به ورکوې، صحیح شوه. او که چیرې ایس ایس ایل نه اوسي نو 133 به ورکوې پکې. او آؤٹ گوئنگ میل سرور کے بتاسو دا لکھئی، صحیح شوا. او پورٹ نمبر کے بچ سے لکھئی دغه پورٹ نمبر بہ لکھی پکی دا گول تو پورٹ نمبر دا شائن ٹول مونگ ترا کڑی دی نو اس اگر نروس تا برازے دل تل تا چراغ لے دیز تا براشے دل تا چراغ لے ای میل اکاؤنٹ تا براشے بیا نیو تا براشے نیو نروس تا با من والی سٹ اپ پہ انتخاب کئی نیکس پہ کلک کئی دل تا با پاپ اور آئی ماپ انتخاب کئی بیا با نیکس پہ کلک کئی را با شیخ پلی ای میل با دل تنظیم کی معلومات بولی کہ تنظیمانوم دی محمد اسلام صاحب زاده او زه غواړم خپل شخصی میل ادرس چې دا دی isafzada@gmail.com دا سکما آوټلوک پروگرام کې تنظیم کوم. اکاؤنٹ ٹائپ کې بتاسو آی ماپ واخلی ځکه پاپ 3 موږ نه انتخاب کړ. آی ماپ دپاره ان کمنګ میل سرور آؤٹ گوئنگ میل سرور دا د کوم ځینې پیدا کولی شي دا د قضیه کې دغه صفحه کې چې مخکې ما تاسو ته وښودی دلته لیکلی. ګوره آی ماپ دپاره ان کمنګ میل سرور کې چیری دغه دا لیکلی دی imap.gmail.com امدا ڈاٹ کام دا برت انتخاب کی دا بدلتے ہو لکھی. او آؤٹ گوئنگ کی چھیری smtp.gmail.com دا بہ انتخاب کی عورتن دا بدلتا واچوی کاپی بے کے دلتے بہ واچوی دلتا ای میل ادرس راضی او دلتا بتا سو خپل دی ای میل ادرس پاسورڈ لکھی پاسورڈ ما خپل دی ای میل ادرس ہو لکھو او داغا نروس سب راشی مور سیٹنگ کی مور سیٹنگ کی بہ آؤٹ گوئنگ سرور کے بدا انتخاب کے بیا بلاڈ سے اڈوانس اڈوانس کے بس کے گورے ان کمنگ سرور آئی ماپ آؤٹ گوئنگ سرور ایس ایم ٹی پی پورٹ نمبر پورٹ نمبر چیر تو دے داغا دے دا گورے دلتا بدا کاپی کے نہ سو سو دے در نبی کچیری ایس ایس ایل اوسی گورے ریکوائر ایس ایس ایل دا برتولی کئی او کچیری ایس ایس ایل نہ اوسی دا نن ایس ایس ایل دے زمنگا ویب سائٹ دا ایس ایس ایل لری گورا خا جی میل چھ لری ایس ایس ایل لری دا با کاپی کئی دا بدلتا پیسٹ کئی او دلتا بس انتخاب کئی ایس ایس ایل ورت انتخاب کئی آؤٹ گوئنگ کی چھیری ریکوائر ایس ایس ایل دغه پورٹ نمبر دے پورٹ فور ایس ایس ایل الته به یس انتخاب کئ دلته راغلم ایس ایس ایل میں انتخاب کو هغه پورٹ مدل واچو پکی دغه نرسته به اوکے کلک کئ او نیکس باندې به کلک کئ او وګوره تاسو چې دا زمنګ تنظیمات کیږي کنه کیږي دا سو ګوره زمنګ ای میل سو شو زمنګ شخصی ای میل ادرس په آوټلوک پروگرام کې تنظیم شو یو مرحله مخکې لاړه دا بل مرحله مخکې لاړه بغیر د نه تاسو نشئ کولای خپل ای میل په آوټلوک کې تنظیم کی اوس وګوره کلوز کلک کئ فنش کلک کئ هماغه ایمیل ادرس ما دلته راغی کرا نغې تاسو راشي آوټلوک پروګرام ته دا بندومه لازمه دا دلته خو راغلی دا دلته راغی isafzada@gmail.com او دغه نروسته کچیر زه آوټلوک پروګرام خلاص کوم دا زمینه مایس کوم راځم آوټلوک پروګرام ته
آوټلوک پروگرام ته راځم تاسو وګورئ د انټرنل آډیټ تر څنګ زما ایمیل ادرس دلته څه شوی تنظیم شوی دا نو هغه سخت کار دغه دی زیاتره کسان چې وګورئ آی ټي کې کار کوي مګم ایمیل نشي تنظیمولی نو په دغه شکل تاسو څه کولی شئ خپل ایمیل ادرس دلته تنظیمولی شئ زه بیرته راځم دا لرې کوم ځکه شخصي ایمیل ادرس ضرورت نشته چې زه دلته تنظیم کوم دلته مې د ویریفیکیشن دپاره څه کې تاسو نه ستاسو ایمیل ادرس غواړي او پاسورډ بیا غواړي په دې خاطر چې صحیح ویریفای شي پاسورډ زه ورته لیکم دا زما پاسورډ دی ورته وایم او دغه نه وروسته ساین ان باندې ما کلیک وکړو اوس کوم ایمیل ادرسونه چې زما شخصي ایمیل ادرس کې هغه به ټول ما ته دلته خلاصیږي دې چې زه کولی شم جواب م ورکړم سره قیسې م وکړم دا وګورئ ټول معلومات دلته اجازه رانه غواړي ورته وایم الاو الاو باندې مې چې کلیک وکړو کیدای شي بعضې نورې اپشنې اوسي که نه وي نو زمونږ هغه ایمیل دلته را خلاصیږي دا د را خلاص شو انباکس باندې کلیک وکړئ آی ایمیل نه بدلته راځي ماته ګوره جی میل راغی داسې ګورئ جی میل انباکس صحیح شوه نو دا دی مونږ خپل ایمیل ادرس دلته څه کوو تنظیم کوو زه بیا وروسته دا ایمیل ادرسونه بیرته لرې کوم او خپله پخوانی آی ټي ایمیل تنظیموم نو دا زمونږ د نن ورځې درس کوم دوستان چې سوال لري مشکل لري د یوټیوب د طریق نه دا ویډیو ګوري کولی شئ خپل سوال ما سره د واټسپ د طریق نه شریک که ویډیو مو خوښه شوي نو ویډیو ته به لایک ورکړئ او که چینل مو سبسکرایب کړی نه وي چینل به سبسکرایب کړئ.